السلام علیکم ناظرین دیٹ مجھ دلتا ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس ساؤتھ وزیرستان کے ناسیو زمر سارا جو سب ہم ناستے ابن ابا تپوس کو چھ ہیلتھ سیکٹر کے سمرا پروگریس شروع دے اور بیا کووڈ 19 چکم دے کرونا پاگے والے سرکم احتیاطی تدابیر اپنا کول پکا دے چھ سے بو دلتا ہیلتھ سیکٹر کی کا مختصر الفاظ کے رتا ہوا یہ سب پروگریس شوی دے بیا کرونا چکم مسئلہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټول نمک کو زستا او ساسو د ټیم شکریہ ادا کوم چې وی وکو ایست د ترالی او زمون سره کیناستای څنګه تاسو ته پوسو کو د جنوبی وزیرستان چې کم د هیڅ سیستم دی پاره کې مونږ کم امپروومنٹ راوسته دی کما بهترین راوسته ده نو الحمدلله د اگینا ز د یو هدا پوری مطمئنه ما کما چې د دوایانو خبره وا د ډاکټرانو د موجودګۍ مسله وا نو هغه تر ډیر هدا پوری مونږه کوشش کړې ده او هغه مونږه حل کړې ده او د کورونا چې کومه دا کورونا په واره سره واسه پیغام ورکول و باندې جی دا زما د خپل جنوبی وزیرستان چې څومره عوام دي او زمونږ پبلک دي دا خو نه زما دا اپیل دی چې څومره زمونږ سینیئر سټیزنز دي چې هغوی خپل رجسٹریشن وکړي هغوی راشي او زمونږ چې کوم ویکسینیشن سینټرې دي د هغه نه ویکسین ترلاسه کړي هلته زمونږ دا سروسز موجود دي هغه په ڈی ایچ کیو هسپتال وانا کې په مولیفان سرای اسپیټال کې په شولام کې او په توي خل کې نو ټول ته زما دا اپیل دی چې څنګه دا وبا په ټول دنیا کې راغلی دا او یو پندېمیک دی نو به هیڅ صورت اختیار کړی دی او دا کې نه کوشش تا کول پکار دی چې څومره زمونږ سروخت کړه او دا کې نه د پاسا کسان دي هغه دې سنټرو تراشي او فری اف کاسټ د دې سنټرو نه فل ویکسینیشن وکي او چې کوم نور احتیاطي تدابیر دي لکه د ماسک اغوستل شو د یو بل سره فاصله ساتل شو او دا شان چې کوم هجوم والا ځایونه دي هغه ځایونه ځان ساتل دي نو دا سو یو او د لاس وینځل دي دا یو سو احتیاطي تدابیر اختیار کړئ شي نو ان شاء الله تعالی ډیر زر به مونږ په دې وبا باندې قابو کړو شکریہ نظرین تاسو په ځین کې بارځي چې دیس هډ کوارټر هسپتال ونه په والي سره تا تاسو ولې نه پرې وکړلو ځکه چې هغه ته یو غټه مسله جوړه شوې ده په دلته مسله دا ده چې هغه یو ځان ته باډي ده نو هغه سیټ اپ چې کوم دی هغه ریسپانسیبل چې کوم یې هغه ایم ای سی او هغه ډایرکټ ده صوبایي ګورنمنت سره یو ډی ایچ او افس چې کوم دی هغه یو ځان ته شعبہ باورتا ہوا یو یا انٹیٹی باورتا ہوا یو نو دا غا مسئلہ یو انشاءاللہ پہن سیکٹر بانے با ہم مجھ نظر ساتو آئندہ دا پارا با دا غا شایان چی کم دی گورو بے او پراتون کی ٹیم کی چی کم دی ڈی ایچو سر با انشاءاللہ تفصیلی انٹرویو کوا عمر وزیر جرگا نیوز وانی